वीडियो माने दल तक यो फल एंड बीए पाती रे पीपल्स पार्टी आ खबर कई यार तो शर्म नवर जी महाभौर तो पैसे और बोले यार इधर खर्चा बमा तोड़ा न नगा बंगला जोड़ा का गाड़ी चलाई और ये जो परवेश ठेक पर कला गिरफ्तार रही इता प्लार मानिश गिरफ्तार चीफ मिनिस्टर شوی د نوخار نه دی اوچت کو خپل الکی ته دی یو ولت د مانکی ملک آباد کی وای چې په پرو سټټ باندې بلین سټری سونامي کیس دی او بے غیرت دروغ جره ما باندې اس کیس نشته تا ته د نوخارو د دن نه څه خبري تا او دا کار تا کړی دی تا د نوخار د مهنت کشو د پاره تا د نوخار د غریب خلکو د پاره دا مهنت کړی دی څه چې کله دوه ځله وزیر صنعت وي نو تا امانګل انډسټری سټیټ د انډسټریز قبرستان جوړ بل خبره کوي چې ملم جبا په پرې سټ کې سي آو یو کیس جوړو د دوه مې کومو جګړه وا فورست ډپارټمنټ وی چې دار مونږ زما کړه ان وا دغه والا تور زما وی چې مونږ زما کړه غي غي ټینډرو لګولو ما په کیسه څه کړو خو بیا هم زنه تلاړم اونن دے اللہ تعالی شکر دے چنن نمیاش مخ کیا کیس ختم شو پر وے سڑک پکے بری شو جس تا تعلق او استاد طبقه چ کما وا غدا کارخانه دارو سره وا کار سرمایه دارو سره وا نو تا ال تکی د سرمایه دارو سپورټ کو وا غی دلته نه دا ټول پی سی یوړي پنجاب کی فیکٹری جوړ کی او دلته دا زرګاو مهنت کش او غ روزګار تا تبا کو استاد لاس تبا شو د نوخار جوټ مل تا د لاس تبا شو زه دې توم چې تاسو غ بدرنګ شکل هغه تور شکل د ګندګۍ نه دک شکل مالی دلله د نوخار جوټ مل تا د لاس تبا شو تد په نوخارو که خپه کېده نو پنځه کال چې ته چې فنستر وې نو تا به د نوخار دا جوټ مل چالو کړو کنه د نوخار خلکو ته 1500 کسانو ته خبر روزګار ملاو شي وکړه هغه ورځ یاد شي د لکه شباب ته عام شباب باندې دی او اس ټیو لګولو او ما ته ما طارق مرګره دې هغه به ته 500 روپے میاش درته به غیرت رشوت دی غستو شرم دې دې د نوخارو به خپکیږي زتا ته دا خبره کومه چې ته د نوخارو دشمنه ته تا همیشه د نوخارو ته سپک کتلې دي خو نوخاری اوس ستا په دې خبرو نه دوکه کیږي او دا غي رزلټ تا ته په زمینی الیکشن کې نوخارو درکو خبرې کې دنه تاریخ په پسته راشي او وای چې ما به هر مې اجازه ته 500 هغه وخت کې خوارو نه وزیر جوړ شوی و به ما کور خرچه نه پوره کیږي اول خرچې به ما ورکولې مدرناک شکست او د افسوس خبره ده دا خندام راضی هغه د په خندام په دې راضی چې دونه خبرې کړي دونه سوړي وي چې پرتوک د سوړي سوړي راوړو چې هر سوړه د ګندم خندا راضی نو می شو شای وښتا چې زمینی الیکشن کې ما سره فراډ شوه دي فراډ څنګه شوه دي و یا میر مقام د سوات نه راغې او په زرګاو خلک را وستو دلته بوګس ووټونه واچو حرام وای هغه حرام جوړ شو وزیر اعظم ناستی او امیر مقام برازی او هغه بدل ته بوګس ووټونه اچي شل زمه مخ کې ویلې دي رائے او زه شي ټول بیا پر وې سټک پر راځي او راغورته یې پمو او زه شي ما یې خپل نشتا ټول دی او زه شي ما مخ کې کلا کلا چې پایلې شو خبره ده عقل در کې نشتا ټول عمر د خون چلول دي عقل بم دا لک ډیر چې د زده نو هغه ما درته خولې مړه تا به دوه خبرې نشوې کولې چې کله ته مونږ پاټه ته راوستې پرویز خٹا کار ہے تا دی خدای راولی او کیر ٹیکر حکومت یو ځل اعلان دی وشي او تا منگا کا او تا لگ چی دا پوجی بوٹ نراواتی نو تا تا بزر بیا ستا ریزلٹو خیم چی ستا ریزلٹ سے دیتا دا اخپل الکم بیا مونگ نو گٹا دا اللہ پا فضل پیدا
یوزل بیا درته ویم چې ډیر څه دی وی مخکې دی وی چې د پیپلز پارټۍ اجنډا چې دا چا پکور زوینم نه زویم چې دا د ډمې بچی دی دا د ډمې نه پیدا دی ابل رستې پکینډ کې وی چې دا پیپلز پارټۍ دا کسان وزیران ټول د سپی بچی دی زه ویم چې د ډمې زوی ته د ډمې زوی په دی چې اتلس کاله دا اجنډا تا په خپل کور لګو احساس آ گئے چیتا جنڈ چی سوک لگئی نو آدھا ڈمی زوئے دے نو اتلس کال استا موٹا موا اور دویم خبر چیتے ہوئے چیتا سپی بچی یار دا سپی خوب بیام بیا خی کنا یار ای کی یو خوبی خو خدای پاک یې خیده کنه چې وفادار خو وی کنه ستا غون ته سواران خو ندی کنه چې ای کی نه د وفاشتا نه نور سشتا او کله د یو درته او کله بلې تالیته او کله بلې تالیته نو تا ته په دې ځان خخکاری دا عمل دې ستا نصیب شي مونږ ته ځان په دې عمل خکاری چې د خپلې پاټۍ وفادار او لایل یو مونږ ته دې خدای په دې باندې استقامت راکړي یو خبره دا کوم چې پرویز خان دونه لاپی مولا چته دا خبره کې چیرې کما دی خپل مرګرو ته وینو لکه شباب ته په نوخار کې اون نګرځي مړه خپل تربور خو غټلې نشي خپل رور خو غټلې نشي ته به خپل مرګرو په سر سننګ کې ته به بل څوک سره باندې آو قران یې زمون په نوخار کې دی کورونه وران ک خلک دی په دشمنو وخته ک دا کار در کې شتا خدا خلک اوس پوهه دي ستا په دې کار